بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو قدرمندو. دا وخت کې موږ د سپری چراټ روډ باندې موجود یو. کرمزی نه پوسه په روډ باندې مو سره د وخت کې بجی دی او بجی وته نن چکر ته او بجی په کې سم میسج کول غوړي نو بجی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو ټول ته محترم وسلام. میسج نور سم میسج نشته خو لکه دا دی چې قرباني روانه د الله دې ټولو قبول منظور کړي. خو زه دا یم چې ګنده د غریبانو د کلي د غریبانو حق دی خو چې چا نه اوس زه پښتنه کوم چې لکه قرباني سفر ورته چې په کوزه مو شړلې ده چې چا نه پښتن کوم چې په کوزه مو ده نو آخر دو غریبانو نوستي الله تعالی یو کول په انتظار کې نه نوست وي دغه ته کتنه وي غریبي د الله تعالی د تاسو ټولو قرباني قبول منظور کې خلل کې خپل دا کوي چې کله لکه وطن دی دغه غریبانو سره تاسو خورده کدا یو خبره پیلو کړی د پار دی کې چې کلی کې مالدور دي کلی کې غریبانو د مالدارو نه هم زیات دي که په اصلي حقیقت مو نه وګورئ خو چونکې څوک دې ته توجه نه ورکوي بس هغه یوه خبره ده چې کلی مالداره دی کلی چې څومره غریب دی دومره پور راوري کلي مو دي موږ کلي کلان دی کلي کور دی بختې ده صالحخانه ده دا ټول کلي هغه دي مالداره نه دي چې کنه ټول بس د لاس یو ګوتې دي نه څوک کم څوک زیاتې دي. ګرانو کتونکو ما دغه تجویز و تاسو ته مې پیش کړو مخکې سوچ پې وکړئ تاسې ما نه ښه پوهیږئ ما نه تکړه یې زه خو یو بیمار یم خوړه مې غواړي چې د وروڼو بویګانو سره خبرې اترې وکړم او نور څه داسې خوښ نه اختر روان دی اختر د ټولو مبارک شه و الله تعالی مو د بیماریو نه په امان کې وساته الله تعالی ته شرعي حاجتونه ټول پوره کړه او بیمارانو ته دعا وکړه چې الله چې چېرته بیمار دی چې کلمه ویلي چې لا اله الا محمد رسول الله نو یا الله ته شفای کاملتن ور نصیب کړي یا الله ته روغ جوړ کړي او بل ګروني ده ګرونۍ په وجه باندې تاسې لږونه کې خدای پاک سوال کوئ چې یا الله د کوم په موږ آفات نازل شوی بیماري دغه نور څه نه ده صدر دی او که وزیر اعظم دی او ټولې خبرې دې ته راغلي چې بس هر سړی به ګروني نفسي ده او منډې تړلې دي خو سوال کوي چې الله ته خپل رحم وکړي خدای تعالی نه بس رحم غواړي او توبه وباسئ 5 وخته لمونځ چې کوئ نو دواګانې یو بل ته کوئ چې الله تعالی زړه قبول منظور کړي. وسلام. به دو قدرمنو د بجی یو میسج چې تاسو ته یې وکړو او سره دواګانو فلم وکړو او تاسو ته هم دواګانې وکړي انشاءالله تعالی چې بیا به بل کې سره بیا حاضرېږو اوس اجازت راکړئ د الله په امان.